Assalamualaikum. زه فانټاستیک فور نه محمد ادریس حسن امید لره تاسو به ټول شیو موږ یو لنډ ټور پروګرام کړی و راجو تاسو سره یې زه شیر کوم دی خان نه مو شپې آغاز وکړی بیا لاړو ماردان ته بیا لاړو تمرګلې ته هغه نه بعده موږ لاړو تل بازار موږ ډېر شکرګزار یو د خپل دوست او خپل هوسټ جمیل خان چې کوم موږ ته ډېر مېلمستیا راکړی او ډېر قدر مو یې وکړی Listo lá, cara. Listo, vai matar fogo, está super tirando, ainda vai me deixar já assim não vou nem pegar a verdade. Deva Khan. चलो इंशाल्लाह भी अपना सहार मिलेंगे सहार का चलने तो बाटे का लग रहा है जैसे الناس تشاطهم ريست كده موږ الفات ریسیو کړی په مردان چې او په جنت واده چې مو خپل سفر شروعات په جنت واده چې موږ یې ورته بیا سټاپ وکړلی چای دپاره فاینلی موږ تل بازار ته ورسېدلو چې چېرته موږ ته انتظار باندې و موږ هوسټ جمیل خان موږ ډینر وکړی او یو چا نه دوره انرژي نه وه پاته هر سړی په خپل جي باندې ویده سلی د نهار وختي سره چیک شو بیا مو خپل سفر تیاري شروع السلام علیکم حاجي صاحب حاجي صاحب موږ له خیره سره اوس دا چیرې روان یو
موږ دې وخت کې اراده کړې د جاز باندې ته ټیک شو او کوشش کوو چې په وخت باندې ورسو موږ وایو چې دا چې صاحب خو سره لاړ شي انفال بای دا بچرنګ یاره اجي سه ګوري که څه مجبوریان نه وي کنه ټیک شو نو زه سره بل څه کوم مجبوریان نه وي بیا وتا څه نه پکې ټیک شو او اجي صاحب سفر مبارک دی چې حالات موږ سره لږ دی شیر سفر ایڈونچر دی ټیک شو او کوشش به دا کوو چې موږ ته فون ورکړو دا خبره ادا موږ دا اوس کوم نه روان داخلي لاګي رام چې دا د دې لا متای نوم دی متای لا متای او مخکې به چې ځو نو موږ به جنرې ته ځو د جنرې نه اخر به زموږ سټاپ ټکۍ ګاډې به هغه ځای پورې ځي ټیک شو او هغه ځای نه بیا موږ هایکینګ شروع کوو پیدل به ځو دوه غنټې سفر دی اندازه 2 غنټې دی یا دوه نیمې سي یا څه کم یا زیات ټیک شو جی ډېره مننه حاجي صاحب ډېره مننه ډېر انا جمیل بھائی څه وایي اوس ګاډی راځي دا څو کوم چې ته به موږ یو چرنګ سفر دا چرنګ و جو دې ځای نه اوس روانېږي ټکۍ ټاپ ټکۍ ټاپ کې به ما هر واره ته کار کړی دی ټیک شو هغه به تاسو انتظار کوي نو هغه به تاسو پوزیس سي د جاز باندې څه مشکلات خو به نه وي هېڅ بس لاره به صفایي هلک به تاسو سره وي ټیک شو هغه به ستاسو ګایډ ټیس هم کوي ټیک شو بس خاص کار ته موږ ته پاس انتظام بغال کې ځکه چې پاس تاسو نمبر هلکانو ته ورکړی تا ته هم د هلک نمبر درکوم ټیک شو او تاسو به هغو سره رابطه کوئ په لاره باندې څه دغه काफी कन्विंस न बाद फाइनली अजी से मुस्तरा चकरता राजी स्ले دلته چې کوم عام ګاډي دي هغه د چې پورې راتلی شي دې نه بعد چې کومې دغه لوکل ګاډي دي او علاقې ول دي یا تاسو سره مطلب مضبوط ډرایور چې چا سره وي که نه هغه دې نه مخکې راشي لای باندې تیزه کنه په پځې بس اخلې په خلې به باسي السلام علیکم موږ له خیره سره پسې رومانه ان شاء الله زندگی وا دا کم بانډه ده حاجی صاحب موږ سره لږ خبره شیر کا دا کم ځای ده دا دغه دی دا ټکۍ باندې دا ټکۍ بانډه ده او مخ ته جهاز باندې دا اوس له خیره سره موږ سفر د زمونږ سفر شروع شو الله دې مونږ په خیر امين په روغ زړه باندې امين तो फसलें लहलहाए शजर कांधों से कांधों को मिलाकर झूमते हो परिंदे चहचहाए चलो बस्ती सजाए चमकते जुगनुओं की रोशनी काफी नहीं है